بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. الیکشن اپڈیٹس وزرا سل رشتم سراز محمد ارشاد پروگرام کی تاستا ہر کلے ویو گران کو تن کو پا مرکز کی او پا خیبر پختونخوا کی دا حکومتونو جوڑولو لپارا چکم حالی زلی دینو اغا روانی دی پا خیبر پختونخوا کی پاکستان تارک انصاف تا واضح اکثریت ترلاسه شوی دی اغی تا دا حکومت جوڑول لپارا چا هم ضرورت نشتا خو چکم دا اغی مخصوص نشستون دی پا خیبر پختونخوا کی دیرش دا اغی دا حصول لپارا چکم دینو پاکستان تارک انصاف متحرک شوی دی جماعت اسلامی سره داغی رابطه شوی و تیر ورځ چې کوم د پاکستان تحریک انصاف مرکزی ترجمان دی هغه دا ویلو چې بانی پی ټی آی لخوا منظوري ورکړل شوی دا چې په مرکز کې ایم ڈبلیو ایم او په خیبر پختونخوا کې به تاسو دغه شانتي د جماعت اسلامی سره اتحاد کوئ. جماعت اسلامی سره چې کوم درې نشستونه نو هغه چې کوم دوباره ګینتی وشوه دوباره شمیرنې عمل ترسره شو پای کې دغه درې ورنه نشستونه هم داغی نه واغستل شو. داغی نه پس بیا جماعت اسلامی خوا هم دا موقف مخې ته راغلو چې د هغې سره خبره اتره شوې وه خو هغه د ټول ملک په سطح باندې وه او په یوه صوبه کې هغې هم حکومت جوړولو ته د هغې اتحاد ته تیار نه دي. د هغې نه پس دغه اتحاد چې کوم دی نو هغه مات شوی دی. دغه اتحاد به نه کېږي او دغه مخصوص چې کوم نشستونه دي د زنانو دي او دغه شانتې د اقلیتونو دي د هغې د اصول لپاره پاکستان تحریک انصاف سره بله څه لار ده په دې باندې به خبرې اترې کوو. دې سره سره علی امین ګنډاپور چې د خیبر پختونخوا وزیر اعلی نامزد کړی شوی دی داغی انداز چې کوم دی نو دا یو د بنګ انداز دی او دغه ډیر لوی عهده ده ډیر لوی نشست دی د دغه لپاره په دغه د بنګ انداز کې دغه د صوبې چې کوم مشکلات دي آیا دا به حل کړی شي حل به نه کړی شي. بیا اکثر موږ لیدلی دي چې په مرکز کې او په خیبر پختونخوا کې د مختلفو پارټیانو حکومتونه وي نو بیا څومره مشکلات وي. بیا په دې صورتحال کې چې د پاکستان تحریک انصاف حکومت په خیبر پختونخوا کې او پی ټی آی د نون لیگ په مرکز کې دغه صورتحال به څه جوړیږي. بیا د وفاقي حکومت خبره که کوو نو پیپلز پارټي وایي چې موږ به نواز شریف یا شهباز شریف هغې سپورټ کوو د وزارتي عظما لپاره خو په حکومت کې به شاملېږو نه. دغه شانتې د دغه پیپلز پارټۍ چې کوم اعلان دی د هغې نه د مسلم لیگ نون په مشکلاتو کې اضافه شوې ده او بیا دغه حکومت چې کوم دی په ښکاره خو ډېر کمزورې حکومت ښکاري چې کوم به جوړېږي څومره ټایم به چلېږي دغه ټول به زمونږ د نن ورځې موضوعات دي په دې باندې خبرې اترې کوو. سټوډیو کې موږ جاین کړي یو سینیئر صحافي سیف الاسلام سیفي صاحب او د هغې سره سره ظفر اقبال صاحب به هم لږ ساعت کې موږ جاین کړي. سیفي صاحب پروګرام کې تاسو سر کړی ډېره مننه جی. که ټول نول سیفي صاحب لږ د خیبر پختونخوا خبره وکړو د جماعت اسلامي او د پی ټی آی ترمنځ د اتحاد خبر چې کوم پرون راغو چې مرکزی ترجمان د پی ټی آی هغه وایي چې د پارټۍ مشر هغه دا منظوري ورکړې ده چې تاسو د جماعت اسلامي سره اتحاد وکړئ خو بیا چې کوم د جماعت اسلامي لخوا پروفیسر ابراهیم صاحب اول موقف راغی عنایت الله خان بیا راغی لیاقت بلوچ صاحب پسې هم بیا وروسته دغه راغی هغې وایي چې موږ دغه نمازرت کړی دی تاسو په خیال سره د دغه دیرش نشستونو د ترلاسه کولو لپاره د پاکستان تحریک انصاف سره بله کمه آینی لار ده؟ ډېره مننه مهرباني ارشاد صاحب. اصل کې که وګورئ نو کرایسیس دی جی او دا نه صرف سیاسی پارلیمانی کرایسیس دی بلکې څه حده پورې دا چې دی هغه راتلونکي هغه غټې او درنې ذمواره هغې نه څه نا څه طریقې سره ډډه کولو یو طریقه هم ده جی. موږ ته پته ده چې د ملکي او به طور خاص په خصوصي توګه باندې زموږ د صوبې مالی صورتحال خو انتهایی ناګفته بی دی او چونکه د جماعت اسلامي دې وینا کې حقیقت شته دی چې دوی سره انیشیلي دا خبره شوې وه خو دا ډېر وضاحت سره نه وه شوې چې دا اتحاد به د قومي په سطحه وي که د هغه په سطحه به وي صوبې په سطحه به وي هغه یې مطلب دا دی چې که تاسو ته یاد وي نو علامه ناصر عباس هغه چې دی مخکې هم بلکې د ګلګت کله چې انتخابات وو هلته د دې پی ټی آی سره باقاعده اتحاد وو او وخت سره دې سره اتحاد وو بیا چې کله به دی په دې حق لبانې خبرې اترې هم کېدې نو هغې به ډېر مثبت ګیسچر ورکولو چې بلکې اوس خو هغې بله ناخبره کوي چې دا پارټي چې کومه ده مجلس وحدت مسلم دا د عمران خان دا چې هغه دې سره څه کول غواړي جی جی
نو زما په خیال چې جماعت اسلامي خو به ښه سمج بوجھ نه بعد دا فیصله کړي چې دلته به که هغوی حکومت جوړوي نو موږ له هغوی سره تک پکار دی که نه دی پکار. ولې چې یو خو بعد څنګه چې تاسو پخپله وویل چې وفاق کې د پاکستان مسلم لیگ نون حکومت وي د هغې وزیر اعظم وي او دلته چې دی د پاکستان تحریک انصاف د حمایت یافته آزاد ګروپ انډیپینډنس چې دی د هغې حکومت وي نو دا معاملات چې دی کوم هغه باهمي تعلقات کار ورته ویلی شي نو هغه ماته ډېر کړکیچن ښکاري. هغې وجه دا ده چې کله سیم د پارټۍ حکومت وي نو بیا هم دا کوم چې د خیبر پختونخوا شیرز دي د هغه حاصلولو لپاره به ډېر تګودو ډېر کوشونه به کېده. خو چې کله اوس د پی ټی آی به د په طور خاص ویم چې د هغې هغه طرز سیاست هغه اوسه پورې هم ډېر زیات جارحانه دی لکه چې په جیل کې چې دی میډیا سره گفتگو کې څنګه په یو لفظ باندې هغې د پاکستان مسلم لیگ نون او د پیپلز پارټۍ سره د اتحاد هغه دغه چې دی دغه آپشنس هغه مسترد کړ او اوس هم د هغې مختلف غړي چې دی د دې پارټیانو په حق لا ډېر زیات د اګریشن ښکار دي. نو حالانکه د پاکستان کم تر سیاست چې دی نو هغه اپوزیشن کې که هر څومره اګریسیوي پارټیانې خو کله چې حکومت یا د حکومت ساده مراحلو کې وي نو بیا د هغې انداز ډېر پازیټیو وي د هغې طریقه بیا ډېر د دوراندیشۍ وي. نو دې وخت کې چې دی معاملات چې کوم طرف ته روان دي نو هغې کې ماته څه ډېر زیات مطلب زه زیات اپټیمیستیک نه یم په دې حق لپاره. سیفی صاحب بیا که وګورو نن چې کوم شیر افضل مروت د پاکستان تحریک انصاف اوس منتخب ایم این ای هم دی د هغې لخوا یو بیان مخې ته راغی چې بیګا د شپې لیټ پورې زرداری صاحب چې کوم و د هغې سره د یو چا په ذریعه د رابطې کوشش کوو د هغې په جواب کې چې کوم فیصل کریم کونډي صاحب دی هغې هم موقف راغی چې بلاول صاحب پرون ډېر ښکاره ویلو چې موږ به د مسلم لیگ نون د وزیر اعظم حمایت به موږ کوو د هغې نه پس چې کوم د چودري شجاعت کور کې کوم غونډه وشوه پای کې هم ډېر کلیر زرداری صاحب وویل نو د هغې نه پس بیا لکه زموږ څه جواز جوړېږي. نو تاسو څنګه خبره وکړه چې په دې موقع باندې د یو بل سره خبرې اترې کول او څنګه چې شیر افضل مروت صاحب هم دا ویلي دي چې پیپلز پارټي دا وایي چې زموږ اولنۍ ترجیح ستاسو سره خبرې کول دي نو په دې موقع باندې پی ټی آی له هم لږ د خپل موقف نه لږ وروسته کېدل او د هغې سره خبرې کول په کار نو همدغسې دا د فیصل کریم دې خبرې کې ډېر وزن دی ولې چې هغې وایي چې هر کله چې عمران خان بالکل کیټګوریکلی وویل چې موږ دې سره اتحاد نه کوو نو بیا د زرداری په شان یو پویا سیاستدان ته څه ضرورت دی چې د هغې یو دویم رینک لیول چې دی لیډر سره رابطه کوي بلکې هغه خو دغې الفاظو کې وویل چې هغه ټولو خلکو ته معلوم دی چې غیر سنجیده غړی دی د تحریک انصاف نو هغه د نورو کسانو سره ولې رابطه نه کوي لکه د هغې رابطې خو د ټاکلی چیرمین چې و د پارټۍ د پی ټی آی د بیرسټر دغه خبره کوم گوہر هم دغه سي د لطیف کوسا نو نور دغه د پیپلز پارټۍ کې چې کوم خلک پاتې شي هغه خلک هم موجود وو ښه واکدار خلک دي نو هغې سره ولې رابطه نه کوله. خو بهرحال ستاسو چې کوم بنیادی سوال دی هغه باندې هم زما فوکس دی چې یو وي د اپوزیشن او یو وي د جلسو د انتخابي کمپین ژبه او یو وي ستا مطلب دا دی چې د یو د ریاست یو ذمہوار کس د سټیټسمن د یو پولیټیشن او د یو د پارلماني غړي یو انداز او ژبه وي نو باید چې دا به که تاسو ته یاد وي کله چې تحریک انصاف مرکز کې حکومت راغو بیا هم دا جلسې به کېدي او د عمران خان دا کومه لب و لهجه چې به وه نو دا به د سیاسي حلقو او د هغه خلکو به ویل چې دا خو د اپوزیشن لب و لهجه ده او د یو سیاست مدار او یا د واکدار او یا د حکمران چې دی هغسې لب و لهجه نه ده. نو دا یو شی شته دی صحیح دې باندې چې دی ډېر خلک اواز اوچتوي چې په کار دا دی چې دی لږ مزید میچور شي او بیا خصوصي توګه باندې د خیبر پختونخوا کم مخصوص نوعیت چې دی که نه د صورتحال د سیاسي صورتحال دمره غټ مینډین نه بعد ټوله توقع به هم دې نه کېږي
او خلق هم پدې دغه کې دي چې دا مسلم مسائل چې کم دي دا ستونزې چې دي دینه به مونږ دا د صوبې حکومت چې راغو د راضی به د منډیټ چې د انډیپندنت سور کړی شو چې کم د تحریک انصاف حمایت یافته دي نو چې کله که دغه سی لب لهجې دغه سی تعلقات کاری نو بیا به پیشرفت نه کیږي دا به چې د معاملات په غزي ولاړی او عوام توجه غټ نقصان او غټ د غرشی پدې کې اصل متاثرین چې د عوامي بالکل او د دې خیبر پختونخوا عوام چې کم دي نو ډیر وخت نه متاثر پاتې شوی دی بیا کدا دغه خلاف جنگ وایو د ترګری خلاف جنگ وایو دغه نروستو د بیروزګاری یو ډیر بد صورتحال د خیبر پختونخوا کې تیر شو د مرکز حق چې کم دي نو هغه د ټولو وزیر اعلی لپاره ټول غټ دغه دای چې یاره ما د مرکز نه خپل حق واغستو وانه غسو سفی سبلک به واپس راشو دا چې کم منګه خبره کوله په خیبر پختونخوا کې چې د پاکستان تحریک انصاف د جماعت اسلامي سره خو اتحاد ونه شو بل لغې سره وس کم آپشن دی کم لارده چې پاینې توګه باندې دغه ځکه چې هغه خو اگر چې خپل یوازې حکومت به جوړ کی دغه نه بغیر هم د چې کم مخصوص نشستونه دي خو هغه دومره لوی تعداد ډیر شته تعداد دی خو داسې پرې خو دی هم نشي استاد په خیال سره بل لار دغه څه وسته دوه آپشن دی یو خدای چې د خپل دغه نه لګر رستو شي او هر یو دلته موجود ورکوټي نه ورکوټي پارټي کدا کاغه هر یو ده هغه کې دیشي چې اسلامي سره دوباره خبرې اترې شي جی او کې دیشي چې لکه زه ورکوټي پارټیان چې ادم نو هغه کې یو طرف ته ګوري پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹیرین داغه دونه شستونه شته دي د نشستونو نشستونو والا خبره ضروری هم نه ضروری هم نه ضروری هم لیست لیست وی ضروری دي چې کوم لیست چا جمع کړی ظاهر چې کوم پارلیماني پارټیان دی راغلي دي نو اومغه دي چې چا لیستونه جمع کړی دي کنه جی نو بیا چې یو نیم دسه پارټی لکه زکم یو وطن پارټی به یاد کم کاری کم لیست دی نو هغه ډیر مختصر لیست دی جی جی اوس په دې باندې قانوني ماهرین به رائے ورکي کچری مخکینه لیست جمع شوه هغه کې د مخصوص نشستونو هغه امیدواران چې دغه تعداد کمی او درې سیټونه صوبې اسمبلی کې زیات راشي نو پارټی قیادت ته زما خیال چې د اختیار شته لري چې کې مزید نمونه اډ تیر تیر اسمبلی کې سفیر دا شوه مدیحه مدیحه نثار او باقی نو دا یو آپشن شته نو هغه کې بیا کومي وطن پارٹی کې دی شي خو زما نن چې کوم ډیولپمنٹ شوه دی د جی یو ای د طرف نه د غی مرکزی اجلاس نه بعد د غی چې کوم بریفینګ کړی د غی اپوزیشن کې د پاتې کې دوه دغه کړی دی په مرکز کې جی جی نو مطلب دا دی چې دا یو ډیر غټ ډیولپمنٹ دی نو دلته و الریډی چې دی د غی خو اپوزیشن کې دی او مطلب چې هغه مولانا فضل الرحمن خپل بریفینګ کې د پاکستان تحریک انصاف په حق له هم سره لک شانتي مثبت انداز لچک مظاهره کړل لچک مظاهره کړی دا نو سیاست کې څه بعید نه دی سیاست کې هر یو لار کولاوي موږ ته پته ده موږ مطلب ډیر لریم لاړ نشو اوسنه مطلب چې د انتخابي مهم تیر شو دا کم چې مشران دي قائدین دي د پارټیانو د یو بل متعلق دا غي سر رائے و خو د وخت یو صورتحال بدل دي نو خپل دا د لچک غیر اوسته صحیح ده لچک باسي هم پکاروي ګرانو کتونکو زمونږ هم د شانتي رواني پروګرام کې د می ټیم دی ولا شاند مکو پروگرام کې ځل بیا تاسو ته هر کله وایو د جماعت اسلامي او د پاکستان تحریک انصاف اتحاد د جوړیدو نه مخکې ختم شوې ری پی ټی آی سره نور کم آپشنز دي دغه آپشنز باغی څنګه ویل کې پروگرام کې مونږه جاین کړی یو بل سینیئر صحافي ظفر اقبال صاحب هم ظفر صاحب تاسو پروگرام کې هر کله وایو ډیره مننه ظفر صاحب سیفی صاحب خبر وکړه ک تاسو راتلګ وایي چې کم د جماعت اسلامي او د غیر اتحاد خبرې کړي د پرون راسیسته روانه او اخر نن د دغه مخې تراغو چې د اتحاد نه کیږي تاسو په خیال سره وس یو خو په دغه ملک دغه کې چې دغه اتحاد شوی وینو فائدہ نقصان پکې سو او بل دا چې وس د پاکستان تحریک انصاف سره بل سلار ده یره ارشاد بای دا خدای چې جماعت اسلامي سره دغه نه شو بل لار لکه څنګه سیفی صاحب وختي وي چې قومي وطن پارټي او دغه شته خو غین علاوه مطلب د چا ذهن ستاسو بم ذهن کې دا ټیم دغه نه پی ټی آی نظریاتي لښتا اغه یو نوم ورکړ او خواتینو چې کوم دی ریزرو سیټ د پاره ام د لاهور سو مرمن و دا غی نوم ورکړی دی دلته کې پی دا ما کس دی غی پریس کانفرنس چې کړو اغه اختر اقبال صاحب چې کوم دی صحیح دی دا غوی دی پاکستان تحریک انصاف نظریاتي بیټسمن نه خچې دا کوم دا
نو هغه سره یو ځل بیا خبرې اترې کیدی شو مې به چې بیرستر ګوهر یاد پی ټی آی کم لیډرشپ ته وی ور سره ځکه چې هغه ټایم الیکشن نه مخکې چې ټایم د ټیکټونو مسله وا نو ټول ته پته چې هغه څنګه واپس شوی یا هغه غریب څنګه تختې دلو ځکه چې هغه ټایم پکې ټیکټونه منلې ظاهر خبره ده چې دا ټایم مطلب پی ٹی آئی سر سو کم ولاڑ وے اگر وہ سے میں نے ایم پی اے وے جی جی وہ غریب تم یو چانس خدای پاک ور کڑو چہرا بس اس دا ایوان دا دن نو وی نی پسیڈ باندھ کی نی چ سنگ بھائی خو اگر بس چا پکلا تا ہوا لدا اگر پر رزق کیا گئے باہر کو بہرحال یو چانس سو سمجھتا او یو پوسیبلٹی داشتا چ کی دیشی دوی پاکستان تحریک انصاف زگ دوی غگ سو پورے یو شی دغ ساتلی ڈیر مطلب دا چې کومګه دا سیز ډیسکلوز کوو چې ظفر سے پتی کې بل پوینټ دی جماعت اسلامي والا جماعت اسلامي والا دا ګیله کوي چې موږ څنګه اتحاد خبرو کړو نه زموږ درې سیټونه واپس شو پکې دی افکاری صاحب او سردار صاحب دا سیټونه باندې وړ والا دعا غلاړل زموږ نه وي دا وي چې دا د دې د وجنه حالانکه دا د دې د وجنه نه دي تل کو غوي وي کو نه کو دوی جماعت اسلامي لار ور کوي خپل پلیټ فارم ور کوي نو هغه استعمالول شي دا وي ریزرو سیټونه خو جو هغه کې بیا مسله ده چې جماعت اسلامي اقلیتی سیٹ دا پارم نمبر کڑے دے غالباً جاوید گل صاحب جی جی آگا دے او خواتین دا پارے قومی سملے عمر کڑے دے صبح عمم دی ناول باغا ایڈجسٹ گئی نو چاگا ایڈجسٹ چی آگے نباد نو مطلب دا پی ٹی آئی پینز شپک کسان چی کم دی ریزرو سیٹس آگا کمی گی با نو دے دا وجہ نا دا اختر اقبال والا آپشن چی کم دے دا دیر زیاد غورا دے امید دے چکی دی شی لاڈ سی دیا گا اختر اقبال سائڈ تھا پی ٹی آئی نظریاتی طرف تھا ذکا وہی صرف یوں نم ورکڑے دے خواتین او اغم سوک دلاور سوک مرمن دا داغی نم ورکڑے دے نو هغه طرف ته چانس شته صحیح ده صحیح ده سیفی صاحب تاسو خبر وکړه چې د پی ٹی آئی طرز سیاست چې کوم دی نو هغه لږ جاریانه دی او بیا که د علی امین ګنڈاپور صاحب خبر وکړو نه خو دغه سټایل خو غر چاته پته ده چې هغه خو ډېر زیات د بنګ دی نو تاسو وایئ چې دا دغه پالیسی یو تسلسل دی د دغه راځي کوم انتخاب دی یا نامزدګي ده گورے جی ما کو اس احتیاطاً دا لگ جا رہے حنیات کو کنا دا ڈیر جا رہے حنے دے جی او جو کلا دی مورے را شی نو بیا پکار دارے چی دی خپل تر دی سیاست کو بالکل یو تبدیلی را ولی کنا جی اس ہم دا مختلف خلق دا غی مختلف غڑی چی دے اگر دھمکیانی ورکی دلتا دا افسران تا پولیس تا ایون آر اوستا دا دا انتظامی دا آر او با دلتا بنی دلتا نمی اخوا کی خو یو بلی زلہ کی وئی کنا یو بلی زلہ کی وئی نم دا دا یو مشندری دا پاکستان چی کم نظام چلی دا ام آغا خلق دی چی طول سرا اس بیسا مطلب دارا چی دا تربگنی اتا سیٹونا دلتا لکا پاگی اعتراض دے چاہے کی ریگنگ شوی دے کنا نو دا 87 نا اتو باسا نو مطلب دارا چی یو کم اتیا خوچ دے ورکڑی شویم دی کنا ٹھیک شو نو مطلب دار ہے دا لگ پازیٹیو سوچ دی پیدا کی نو دا معاملات با الا آسانی گئی دری برس پرس دا معاملات گرانی لگیا دے نو بیا تاسو چې بطور خاص دا علی امین ګنڈاپور خبرو کا علی امین ګنڈاپور کی یو خدا صفت دے چې هغه خپل پارٹی سره خپل لیڈرشپ سره لائل دے گا نا او هغه مطلب دا لري چې په دې دغه باندې نوم پیدا کړی دی خو که تاسو وګورئ نو د زموږ کامی کومه میډیا چې ده کنه نو هغه پرون یو څو خبرې یو خدای لري چې شپږیش مقدمات دي په ګوجرانوالہ کې په ڈی خان کې په ټیکس لا کې واکند کې لاهور کې دیکھیے دا نو مہینہ علاوہ ہم نور مقدمہ چتا ہے کہ ایون پڑی خان کے چھ دے جو ڈسٹرکٹ مقدمہ دا اور یو دا انسداد دہشت گرد عدالت کی مقدمی دی دعا جی نو مطلب دا دے چی یو خو عدالتی خنڈان چی دے آغی مخیط شتا دے بل دا دے چی آغی سا خبر مختلف زینو کی کڑی دی ایک گلگت الیکشن ہوا یو منگا دا زنانو پا حق لبطور خاص آغی سا دسے لہجہ استعمال کڑی دا چی دا آغا ویمن رائٹس والا آغا ہیومن رائٹس والا خلق چی دے آغا اعتراضات کوی جی جی نو دا دا عہدہ چی دا دا منصب ڈیر سینسیٹیو دے نو دے باندی چی دے خواہ خو دا آغی دا اختیارم دا آغی دے او هغه باندې چانه تپوس کوي چې هغه څوک ډېر پاره وټا کی خو ظاهره ده چې آپشنز باندې زما خیال چې زیات غور نه دی شوی که آپشنز باندې غور شوی نو کېدای شي نور څه کم متنازع لکه دا اوس متنازع دی د واقع غستو ناول نو ډېر پس سره امتحان شروع کیږي صحیح نو که غیر متنازع کس راغلی وي نو زما خیال چې معاملات بلګه سن شي او یو غټه عہده ده سیفی صاحب تاسو ګڼئ چې دغه سره هغه راشي کینی بده کرسی باندې د صوبې د دغه اندازه وته ولګي او هغه لګ هغه بیهیویر او هغه په هغه کې لګ اپډیټ شي چینجز پکې دا ډیر ضروری دی ولې چې همیشه بلکې مونږ او ګورو
دا اپوزیشن سیاست بالکل مختلفی د حکومت سیاست هغه د ذمہواری وی هغه د جواب ورکول وی د وضاحت ورکول وی هغه جواب دی وی هر چاته نو هغه د پاره چې دی بیا کم سیستم یا سیستم کې آئین دنه خپل نظام کې کم چتا سره قانوني او آئيني اختیارات هغه مطابق بچلی جی نو صرف پا نارو و وادو باندې په ډیلاګونو باندې په دې اګریشن باندې هغه خو وخت خو په پوزیشن کې تیرې دی شي خو ډیلیوري چې څه ته وایي د ګوډ ګورننس کم ریکوایرمنټ دي هغه بیا نه فلفل کیږي. صحیح ده. ظفر صاحب تاسو په کم نظر ګورئ سنجیده القی چې کم دي نو هغه د دې الیامین ګنډاپور صاحب چې کم نامزدګي ده دې ته په کم نظر باندې ګورئ بیا څنګه چې ما مخکې هم سیفي صاحب نه هم ته پوسو کو چې دغه ډیره لوی عہده ده تاسو ته سب امید شته چې او دغه هودې ته لاړ شي هلته کینی نو دغه په هغه رویه او په هغه سټایل کې لږ تبدیلی راشي. بالکل ارشاد بھائی داسې ده چې علی امین دا د شخصیت نه دا چې بیا هغه څوکۍ کومه ده د هغې خپل ریکوایرمنټس دي. علی امین ګنډاپور صاحب کو غواړي کو نه غواړي اب ما هغه طریقې سره هم په هغه څوکۍ باندې څنګه چې امیر حیدر هوتی صاحب کړی وه څنګه چې اکرم دورانی صاحب وو یا څنګه پرویز خټک صاحب وو یا څنګه محمود خان صاحب وو. پرویز خټک صاحب هم ډېر اګریشن والا سړی وو اوس په دې جلسو کې څومره اګریشن سره تقریرونه دغه کړي دي داسې دوی د شیر افضل مروت ابل ورځ چې کوم بیانونه ورکول نن چې وګورئ تاسو آی جی حوالے سره یا د ډی سی حوالې سره بیوروکریسي حوالې سره نن بالکل سموت غلطې په آرام کې لږ پولایټ انداز سره دغه چې چار سده کې چې څو موږ به ګورو یار چې د دوی کیسو کیس ټو کیس به ګورو چې څه کړي دي بیا به هغې مطابق عدالت ته ځو یعنی خپل ورځ کوي چې دا ډایرکټ بس جیل ته ورا چوما شهریار افریدیم داسې څه خبره کړې وه شهریار افریدیم داسې کړې وه دا عوام خوشحالولو لپاره خپل ورکران خوشحالولو لپاره نور ورته پته ده چې بیوروکریسي د دوی د خپل رولز اف سرویس چې کوم دی هغه سټرکچر دی پورا هغې مطابق دوی چلی کار کوي دوی خلاف لکه داسې څوک کاروای نشي کولی چې دا زمانه دی خوښ او بس دی دلته نه لرې کوو بس دا سسپینډ او ختم نوکری ختم شوه داسې نه کیږي دا لکه بچی نظام خو نه دی چې بس دا ختم کا صحیح نو دوی ته هم ښه پته ده کوالی امین ګنډاپور هم راغی سیفي صاحب وایي چې اګریشن دی خو دا خوا کې چې ورسره چې څوک دي که نه ګاونډیانې هغوی نه زیات اګریس او څوک هم نه دي هغوی اګریشن ته هېڅ کله به نه پرېږدي او نه به دې هغه رنګي اګریشن کو خیار وي حکومت کول غواړي بل بیوروکریسي سره هم اګریسو رویه نه چلی دوی سره به ته ډېر په طریقه باندې دا ټیکل کې دا دوی خپل لکه مطلب بیوروکریسي پاکستان کې ځان له یو صوبه هم ده بیوروکریسي څنګه چا دغه چې ځان له یو صوبه ده نو بیوروکریسي سره په دې طریقو باندې دا نه چلی دا به بیا ډېر پولایټ طریقې سره دي سره به شهبا شریف والا کار کوي چېره ته به خلکو مخکې به دې لږ دغه کوم خو دننه کمره کې ته اول معافي غواړي چې ما بار بوجو ګوره زه به داسې خبره کوم خفه نه شي نو ما که طریقه بهي خو لکه دومره دغه کېږي نه څنګه چې سیفي صاحب وایي ډېر اګریسو نو وزیر اعلی توپ چې کوم دی دا اګریشن نه صحیح برداشت کولی بیا ډېر کم وخت لوي صحیح صحیح سیفي صاحب لږ که بیا د خیبر پښتونخوا د حکومت په مشکلاتو خبره وکړو دا وخت زموږ صوبه چې کوم ده نو جامعاتو کې ډېر بد صورت حال دی د ملازمینو تنخواګانې نشته ټول جامعات اکثر په خساره کې دي که دغه شانت یو حکومت راځي چې هغه دلته په خیبر پښتونخوا کې د پی ټی آی وي په مرکز کې د مسلم لیگ نون وي اولډي هغې د مخکې نه هم دا خبره کړې ده چې دغه جامعات په خاص توګه باندې دا صوبایي میټر دی او په کار چې خپل دا کوي زموږ نړو پیسې غواړي نو خو بهرحال دغه یو لویه مسله چې کوم ده نو هغه شته د فنډونو په حوالې سره به د خیبر پښتونخوا حکومت مشکلات سوي ډېر تاسو ما مخکې مویل چې اصل بحران هم دغه دی او دا ډیر کم میچور سیاستدانان چې دي نو هغه د حکومت ذمہارونه ډډم په دې وجه کوي لګیا چې راتلونکي چیلنجز ډیر غټ دي جی نو د خیبر پښتونخوا خو ډیپینډنسي چې ده کنه هغه ټول وفاق باندې ده زموږ خو مطلب 95% چې ده زموږ انحصار هغه په وفاق باندې موږ نه پنجاب یو نه سند یو د بلوچستان خو به خبره نه کوو جی نو موږ چې ده خپل محاصل هغه ډیر انتهایی کم دي او چې بیا دغه وفاق په خپل هم د سی کړکچن حالت سره مخ نو هغه به اول پرایورټی خو بدایي خپل اخراجات او خپل ترجیحات به کنه جی بیا به دی ور سره ټیکو او تعلقات کار صحیح وو نو اصل خو د آئین تقاضا دارا چې وفاق د خپل هغه ذمہواری پوره کی سر ته ورسی خو دې کې بیا کنډکټ ډیر ځار مانی لري کنډکټ ډیر زیات کاونټ کیږي نو موجوده صورتحال خدا دې چې ډېر محکمو ته
د مشکلات او هغه سره مخ ته او تنخواګانو پورا کولو دغه د یو میش چې په مشکله سره ادا شي د بل بیا بیس درک نه لګي ډیر د سي جاري منسوبې چې هغه بند کړی شوی چې داغه د پدې منس کې یا 70% 60% دغه پوره شوی دي نو دا چې کله بند شي او دوباره شروع کړي نو هغه نه سوچند زیاده په خرچه راځي او هغه چې کم سمرات به ورکول هغه په ځای پاتې شي نو دا انتهایی دغه سنجیده صورتحال دی نو مشکلات ډیر زیات دي صوبای حکومت چې پخپله راشي دایره چې ډایرکټ زموري خو بددي پخپلې نو په هغه ایشو باندې خبره سوګ نه کوي او حکومت ساده باندې بیا شخصیتو باندې بیا مسله دا ده چې د ذات نه هغه سوچ شروع کیږي او بیا چې زیات نه زیات نو خپل هغه گروپ ته ورسي او خپل پارټي ته ورسي د صوبې د عوامو د دې ملک سوچ هغه بالکل ترجیحاتو کې شامل نه دی ګیره خلکو به اعتماد کې غسته وي خلکو ته به څه تسلی ورکړي وي څه پلان نشته دی انډیپندنس کم گروپ چې حکومت جوړي په کار د دمرو ورځو کې هغه د جلسونو او د جلسو نه زیات زور په دې خلکو ته اعتماد ورکولو کې صرف کړي وي دی وخت کې خدامه په خیال کمو خلکو چې ټول نزیات ټوټونه ورکړي دي د دې د جلسو جلوسونو او د ټریفیک د خندانو په موټر وې رسورزونه مسلسل بندي او نو امغی ته چې د مشکلات رسی لګیا دي نو باید چې مونږ د مونږ د پولیټیکل میچورټی دي چې دې کې لګای اضافه راشي او خلکو ته یو احساس مونږ ورکو چې تاسو د مونږ سوچ یو دي د مونږ مسلې یو دي د مونږ مشکلات یو دي او مونږ هم د اغه د حل کولو د مونږ اولنی ترجیح ده کمرن منګش سه بو تیمور جګړه سه بومدا خبر کوي سیفی سه چې مونږ د عوامو لپاره راوتی نو بس فکر خو نه لږ بیا عوام دلته چې کوم موجود عوام نشي هغه ته دغه رسیدلې په کار چې بیا د احتجاج یو محاسبه طریقه اختیار کړی شوی چې ټرافیک نه وي بلاک شوی لارې کولاوي ادا ادا بل ارشاد چې دی کې کورټ ته لاړې نو ستا مطلب په عدالت باندې چې لګ ډېر یقین می خو بیا عدالت ته پرې د عدالت فیصله راشي کو هغه دې نه دغه بیا ته ټیک ته احتجاج مو نو ورسره عدالتي جنگ هم روان دی الیکشن کمیشن کیم روان دی اسلام آباد کیم روان دی او دلته روډونو بلاک کای او الیکشن کمیشن ته خود دی په خبره کوټ ته خود دی ډیر په شروع کې تلیو دا تا کسان چې کوم بالکل انتخاباته په دوی مورچ کله نتا اجرال نو بالکل دی لاړل کوی چې دا نقل او حمل دا عام درفت ورته ویل شي کنه د کی بندیز دا د عین پاکستانم خلاف ورزی دا حقوق دی او کم انساني حقوق چې ویل کی کنه نو عام درفت کې ته خندان پیدا کینو دا د انساني حقوق هم خلاف ورزی دا دا خلکو حقوق سلب کول لږ چا هم دی دوه درې ورځې وړاندې په دی باندې دی همدا سیدا نو زما په خیال چې چا غلط گاید کړی دی کله سوچو کې نو زما په خیال دا خو پړه لیکه خلک دی او ځان تم وای او بیا دا خو ډیر غټ غړی دی کنه چې لکه تیمور سلیم جګړه کچره اسمبلی کې وې دا وخت نو داغه د دې منصب د پاره به نوم چې دی د وزیر اعلی د پاره داغه جوړېدو خلکو باندې ذکر کولو همدغه سي د کامران بنگش دی هم سینیئر لکه وزیر هم پاتې شي او سینیئر اوس پارلمنټیرین هم شو چې دویم ځل دی هغه چې دی سیټ ګټي نو په کار دا دی چې لګ په دې حق لوانې سوچ وکړي شي صحیح ده چې کتون کو خبرې ترې به موږ روان وي پروګرام کې د دمې ټیم دی وړه شانتي د مکه واپس راځو موږ سره اوسې پروگرام کې ځل بیا تاسو ته هر کله وایو د خیبر پختونخوا او مرکز کې کوم صورتحال حکومت تازه روان دی پای خبرې ترې زموږ روان دي ظفر صاحب څنګه چې تاسو مو ویل سیفی صاحب مو چې د صوبې د نشست چې کوم دی وزیر اعلی د ډېر لوی عہده ده دغه شانتي کوم مرکز کې به وګورو نو هغه بیا لري نم ډېر لوی عہده ده او د شابه شریف شخصیت هم داسې دی چې هغه کول وندې دغه نو تاسو ګڼئ چې خیبر پختونخوا کې کوم حکومت جوړیږي دغه مراسم به سخوی چې کوم تیر ایکسپیرینس دی هغه شانتي بنوي یره په کار ده د پی ټی آی چې د معاشي او دلته یا فینانشل کرایسس شته لکه تنخواګانی نشته پیسو مونږ ته ډېرې کمې دي قرضې دي هغه اوس ادایګي به شروع کیږي صوبې چې کومې قرضې هغه شته بیا به هم ته ورکړي دین علاوه تاسو سره د سرکاري ملازمینو یو ډېر غټ بوج ستا په اوږو باندې د هغوی تنخواګانې په وخت باندې ورکول اوس هم لکه لسم او چاله په یو ته یکم ملو شي نو چاله په لسم او په پنځه لسم پورې هم خبره رسي او یونیورسټیانې وغیره خاصې هغوی فنډ بالکل تقریبا بند شوی دی نو
پکار د چتیری تجربه مونږه غ دوهراو نکو او ډیر طریقې سره سموت انداز سره مونږه یو ورکینګ ریلیشن وی مرکز سره ځکه چې مرکز کې چې دار چا حکومت راشي واغ سره پنجاب وی او کنی چونکه پنجاب چې سو غټی یا پاکستان غټی چا پاکستان غټی نو دا ټوله توجه پنجاب طرف ته او دلته پی ٹی آئی بس احت انصاف کارڈ بم ته بحاله لنگر خانی بم بحاله پناگاہیں هغه بم بحاله نور چې کوم تا ویلفیئر کارونه واغ ټول بم ته کې چې کوم تا دعوه دین علاوه مطلب تعلیمی او سرگرمیان او هغه سپورٹس او کیل میدانونه او فلانی ډنګری چې څه ستا دغه کې ویل واخو به کې خو دې لپاره به تاته پیسې پکار وي ته به سکولونو کې استادان عملې هسپتالونو له به ډاکتران عملې هغې دپاره پیسې پیسې به تا له راځي د مرکز نه دا خو دې شکر وباسي چې اټاروي ترمیم شته چې ستا حق دی هغه تاته ملاویږي کو نه ملاویږي تا سره د عدالت یو لاره شته خو دا اټاروي ترمیم نه وي بیا خو د هولي سولي د دغه ځي مواري و بیا به تا عدالتونو کتلې هغه کیسونه به هم چلېدل اوس خو بیا هم عدالت تاله کلیئر کټ یو فیصله وکړي یار آئین کې دی د آئینی د حق دی دا د ته ورکړه نو پکار ده چې د اوس الیمین ګنډاپور صاحب راځي یا بل راځي د قد راځي به د پی ټی آئی اسم نو پکار ده چې دې پرې لدوی هغه غلطیانې دوهراونه کړي کوم چې د خاص کر د پرویز خټک صاحب په دور کې دي جی جی صوبې ته فنډه چې د عمران خان وخت کې هم نه دی ملو شوی داسې چې مونږ وایو یار بس د پیسو دا هغو سیندو دې طرف ته رابیدو بس ټولې دې خوا را روانې وي هغه ټایم د هغه ټوله توجه پنجاب طرف ته وه غټه صوبه ده چې چا وګټله د هغې نو پولیټیکل پارټیز ټولو ما خوا توجه کوي صحیح نو پکار ده چې دې پرې زموږ طرف ته لږه توجه شه شهباز شریف وکړي دلته پکې امیر مقام هم دی نو پکار ده چې دوی سه دغو کې یو خبره بله دي کې دا ده چې پی ټی آئی والا اوس نه یو پلان داسې کوي چې یاره د فینانشل کم کرایسس ته دې دپاره به مونږ یو د ټولو جوماتونو ای پی سی را دغه کو هغه کې بیا یو جرګه جوړو و جرګه به مونږ بوزو وفاق ته چې هر څوک وزیر اعظم یادار چې حکومت یې هغه سره به کینو چې هغه کې داری پاټې نمائندگی وي او وی بیا مرکز سره خبرو کی چې هر صبح کم حق ته دادوی ته ورته یا کم بقایا جا او ظفر سے پدی 13 اسمبلی کی تاسو یادی او دغه هم دغه بابک سے بو انیت الله خان او غی داوی چې دا جرګه جوړه کوي منګ سره زو اپوزیشن سره منګ ټولی وځي کی منګ سره زو منګ بوزر خبرو حکومت چې څنګه دغه شلوم دا دغه پلان دی چې دومبنه میاش کې منګ آل پارٹیز کانفرنس چې کوم دی دا به راغواړو دې کې به ټول سیاسي ګوندونه وي هغوی ته به مونږ کلیئر کټ چې کوم پکچر دی دا به ورته مخې ته بلیک اینڈ وایټ کې کېدو چې دا صورت حال دی مونږ سره مونږ د وفاق سره دومره پیسې د بجلی د ګیس د پټرولو په مت کې رایلټۍ په مت کې دا پاتې دي صحیح نو چې دا مونږ له دا مطلب دا پیسې راکړي نو هغې دپاره به بیا دا ټول سیاسي لکه کو مسلم لیگ والی نو امیر مقام صاحب دي شو هغه صوبائی صدر دی یا مرتضی جاوید عباسی ورسره جنرل سیکرٹری دوی د هغې بشي د این پی بشي د قومي وطن پارټۍ جی یو آئی جماعت اسلامي ټول ګوندونو مشران بشي جرګه بجي بیا وفاق ته نو بس صحیح الله دې خیر کړي چې بیا صحیح سیفی صاحب د خیبر پختونخوا حکومت چې کوم دی نو دا چې کوم فاینانشل کرایسس دي د دې نه وتلو لپاره بهر ملکونو سره به راست د هغې سره څه دا کولی شي څه پروجکټونه وغیره یو خو دا بل دا چې کوم کومنګ له سیاحت کارت خبر وکړو په خیبر پختونخوا کې سیاحت کارت زیات ووټ چې موږ څومره په دې حلقو کې ګرځېدلی یو د الیکشن مخ کې ما تقریبا په هر حلقه کې یو پروګرام ریکارډ کړی نو هغه ټول خلکو به همدا خبره کوله چې پاکستان تحریک انصاف کوم راه څه کړی دي خو موږ له سیاحت کارت را کړی دی زه د کور کې پیخامخا د یو نه یو کس علاج شوی نو دغه یو ډیر پلس پوینټ او زیات ووټ چې کوم دی نو زما په خیال سره هم په دې پرې وتی دی دغه بحالی کې به پی ټی آئی ته څومره مشکلات وي بالکل ارشاد یو خو د سیټ کارت خبره به اولو کو ولې چې دا به داسې پروجیکټ وو چې ایون د موږ ملګرو تجزیه کارو صحافیانو که نور ارسمره نورو اقداماتو باندې به د موږ تنقید وو خو دا داسې یو پروجیکټ وو چې د دې ستاینه بار چا کوله جی جی گو کې هغه کې داسې نقایص هم وو چې د هغې په وجه د هغې که هغه نقایص پکې نه وي نو هغه منصوبه به بیا زیاته ښه کامیابه وه مثلا دا چې دا لس لک روپو پورې د یو فیملی چې دی د هغې د مفت علاج معالجو سهولت وو جی خو هغه فیملی که هر یو کټګری والا وه که مالداره وه که متوسط طبقه والا وه که غریبه فیملی وه که هغه د یو غټ افسر فیملی وه که هغه د یو غټ پالیټیشن فیملی وه ځکه ظاهره ده چې معاشره کې خو د دې کوم ترقیافته ملکونه وګورو نو هلته د ریلیف کوم پروجیکټس دي د دې هغه یو خاص سطح وي نو هغې نه لاندې چې د هغې کوم غریب خلک یا مستحق خلک نو هغې ته چې دی د هغې فیدر سي او شتمن خلک چې همیشه هغې نه مطلب دا دی چې څنګه د ټیکسونو سیستم مونږ وګورو
نو دی کی دا نقصو نو آغا کم وسائل چیو آغا با مالدار خلقو بانیو مغا سے استعمال شو نو دی دل لهم که کدا کٹگرائزیشن اوشی کنا سناسا حدا پوری نو دما خیال چی سو وسائل با بچ شی نو آغا بچ وسائل پا آم خلقو بانی او ضرورت منو خلق سفیز ابدیو بنظیر انکم سپورٹ دا غاو تا دیدا کئی آغا کی خوام دا غشان دی آر سلے بگینا لے یو وڑا خبر صحت انصاف کارڈ سرکو میں یو خدا پکارو چی دا صحت انصاف کارڈ چی کم پرائیویٹ اسپتالو نے ورکڑیو جی چې د دې ډېر سخت چیک ان بیلنس دی باندې یو نگرانی و تاسو به کتلې مشتاق یوسف زئی صاحب زموږ د صبح ډېر غټ هیلث رپورټینګ کې دا غو یو نوم دی دا غو یو سټوري دغه راغلی چې معمولی غونته ډیټا ما دغه کړی دا جی نو هغه کې صحت انصاف کارډ والے سره دا هارت پیشنټس چې کوم دي د زړه والا نو یا کسانو تم سټنټونه لګی دي چا چې 10% بلاکیج وو د چا 20 وو د چا 30 وو حالانکه میډیکل دا ساينس دا وایي چې 80% چی او هغه مغه ګرځې دی شي مطلب سای نه خرابېږي نو هغه ته د سټنټ ضرورت نشته نو صحیح ده چې یو کس مطلب لاړو غریب 10% بلاکیج کې هغه ته فری سټنټ خو لګېدو خو سټنټ نه باد اوس دې ټول عمر په دوایانو شو نو دوایانې صحت انصاف کارډ کې بیا نشته بیا نشته دا به دې غریب د جیب ځان له پیدا کوي چې هر ځای نه چي نو په کار ده چې دې باندې یو انکوایري شي د سکور سیوا کول لپاره چې کوم اپنډکس اپریشنونه به کېدل ظفر صاحب ډیر کې هغه موږ سټوري کړو هغه مطلب یو 1800 اپریشن په یو شپږو کوو میاشتو کې کړیو جی جی په پرایویټ اسپیټال دي ستاسو د ډیر یو جی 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 بلدانه شي اخلاص میډیکل سنټر کو آی تھنک دس از سونی میو هغه کې شي مطلب بیا کیږي یو خو دا خبرو شو بل ګورې لکه تا عوام د پاره یو منسوبه جوړه نه دا غي ټول نه غټ بینیفیشری هغه عوام پکار دي او ټول نه غټ سټیک هولډر هغه عوام پکار دي کنه کدی کدی منسوبه کې موږ ګورو ټول نه غټ بینیفیشری څوک ده هغه انشورنس کمپنی ثابته شو جی جی او پرایویټ اسپیټالونه لکه انشورنس کمپنیان خو بیا اسپیټالونو ته پیسې نه دی ورکړي کنه هغه فینانس ډپارټمنټ انشورنس کمپنی ته پیسې جاری کړی دي او چې هغه بیا غټ لکه اسپیټالونو ته کوم پیسې ورکول نه بیا نه دی ورکړي نو هغه دی وخت کې چې غټ اسپیټالونو کې ډیر شي هغه فیسیلیټي دغه سټاپ شوی دي ډیر اهم هم دغه هغه نو عوامو ته فایده ونه رسیده نو هغه کمپنی ته فایده ورسیده صحیح صحیح بل تاسو یو د رومبنه د سی سو د سوال زما ذهن نو ته تاسو ویل د سوال اول نه هیڅ کی بهر چې کوم وس په وفاق کې لګو په دې سیفي سیب لګ په وفاق خبرو کوټه مون سره لکم وفاق کې چې وس کوم حکومت جوړیږي نو پاکستان پیپلز پارټي وي چې موږ به د نو لیک سره حمایت خو به کو هم مو سره په هدو کې نه کینو نو بیا د حکومت دغه تاسو سم نخکاری ډیوریشن سم نخکاری اصل کې هم دغه دا چې زمونږ خو دا گذر اوقات چې هغه په امیدونه وایي یو خو دا د بلدارې چې کچري هغه ملکونه چې کوم همیشه زمونږ لاس نیسي جی که هغه چې زمونږ قرضونه ادایګانو کې موږ سره سمرسته یو کې یا سم مزید سره فندونه ملو شو نن چې کوم فګر جاری شوی دی چې پاکستان باندې کوم قرضونه دي نو هغه خو مطلب ناقابل یقین دغه دي کنه چې 60 خراب روپې نه زیات چې پاکستان قرضې دي اوس هغه اندرونی دي بیرونی دي نو دا خو بیا مطلب دا چې کچری دا پر وخت لګ بر وخت څه چې هغه ټیمونه پی بیا دا غټي ادارې خو چې تا سره مزید تا پابند کړي د هغه شرایطو چې کوم ستاسو د وس نه بهري او یا به ته چې سمجوته کې ور سره هغه کې د ملک سلامتی هم راځي دا یې کې د عوامو مفاد هم راځي یا یې کې سیاسي غټي د فیصلې هم راځي نو هغه وخت الله نه راولي چې پاکستان کوم شینو باندې فخر کوي نو دا نه چې یو وخت د سراشي چې د اقداماتو په وجه ودی زمونږ د طرز سیاست پوجا هغه قابل فخر دغه شینو نه زمونږ چرتلاسونه وینځو نو مقصد مې د وینا دا دی چې لک سنجیدګي وشي او هغه غټه فیصلې چې اغین عوام نه بلکې دا د واکداران د حکمرانان د دې باندې د دې لپاره سخت فیصلې وي لکه دې خپل سره مفادات قربان کی خپل سره سہولیات قربان کی خپل سره مراد قربان کی نو بیا خو بس نه څه مطلب د حدا پورې سنجیدګي سره وخت سره خپل پارٹی غواړي چې آئینی هودي ته والی انتظامی کې داغي کار نه ځکه چې هغه کو خکار کوي کریډټ بنون لیک ته جی او که څه پی ڈی ایم غونته کې تیر حکومت غونته سو شو ناغه ټول غن په د پیپلز پارټي او پکې هم شریک نو ظفر ستاسو سره لګي تاسو سره لګي سمه ټیم بد حکومت تیر کی
یره د حکومت دا خو مونږ د حواله سره سن شو ویل چې سمره ټایم بتیر کی زکه دا خو اوس په موډ باندې د سیبانو چا وی سوې سمره دغه کی خو مان دا زاده د چډیر کم وخت وای ډیر کم وخت وای صحیح ده لیک د خبرو کو د وفاق او د صوبو د چکم اکثر د بجلی په حواله سره مونږ سیفی سیب اکثر د بجلی چکم مونږ دغه دی بقایا جات دی پاغي باندې تاسو ډیر وخت نه ګوري کم یو وزیر اعلی به مونږ وایو چې تاسو که تاسو رات خپل خپل لغه وای مختصر مختصر چې کم یو وزیر اعلی صاحب خپل وخت کې زیات ایسا صوبې لوړل یاره دیګه خو چونګه دا خو یو د دغه یو فارمولې ته د ټول اګریمنت دی کنه نو یو خو د تاریخ فارمولې خپل څه تقاضی دي چې وخت په وخت باندې دی د دې دا ریټ چې دی جی جی هغه باندې باندې دغه کیږي انکریز باندې کی راځي هغه هغه باندې عمل نه شوی دا بقایا جات چې کم اټ سلف پاتې دی هغه او دا شوی نه دی ام ام حکومت د سې او چې هغه مطلب دی چې عدالت ته تیرو بیا د عدالت دغه پروشنه کې بیا وفاق سره ناستو نو هغه کې یو اګریمنت شوی 200 ارب روپیه چې هغه با خیبر پختونخوا ته ورکړی کیدی جی او هر کال دا هغه یو مخصوص هغه او هغه بیا هغه باندې عمل درآمدونه شو صحیح نو بیا هر چا د خپل وس حدا پوری چې کوشش کړي خو او مغه سیاسي دغه چې مخه ترش دیکھیے حیدر حکومت چو کل این پی او پیپلز پارٹی وفاقی پیپلز پارٹی واغا ٹائم دا اٹھارویں ترمیم میں شویو جی آگا کال چکمو نو این ایف سی ایوارڈ میں آگا ٹائم اناؤنس شویو نو آگے کے پی چکم دغا بقایا جات دغو آگے کے غالباً 100 ارب روپے آگوئی ورکڑے بھی باقی چکم میں نو آگا د سالور کال یو کال کے 100 ارب ورکے باقی سالور کال ہر کال 25 ارب روپے غالباً دا سے ویچے دا بنگا صوبے تو ورکو نو این پی دور کے لکه یو غټه یې سم ملو شو او هغه کې هغه ایجن کا ایجن کا دی فارمولا چې دا کنه نو هغه امپلیمنت شوی نه دا نو زموږ خو کم چې سیاست مداران دي د صوبې نو هغه د هغه چې کومه بیسیک روح دا کنه نو د هغه د امپلیمنت کې دوه ولې چې هغه سره اوټومیټیکلی زموږ هغه وسایل چې دا هغه زیاتیږي د دې ریټ چې او وخت یې دو سره هغه کې به انکریز راځي نو خو دې کې زرداری سے کم چې کیپ کړي و په 4 ارب روپے باندې هغه ختم کړو نو غالباً اوس 25 ارب روپو ته څه د سر رسیدلو سالانه هم د هغه د وجنه چې زرداری صاحب عکیب چې په کومو هغه ختم کړو پرویز خټک صاحب خو خیر هغه مجبوري یو دا و چې هلته وفاق کې د نون لیگ حکومت و عمران خان ورسره نو کو پرویز خټک صاحب سره عمران خان وی بجای د دې محمود خان سره نو پرویز خټک صاحب ته ډیر سروړی پرویز خټک صاحب له چل ورتلو هغه مطلب ډیر زیرک انسان و دغه هغه ډېر صوبې باندې دیو چې کومه سیاسي اجلاسونه وو پای کې به هم شرکت نه کوو هغه کې نو بس هغه مجبوري وو پټې پالیسی اوس عمران خان درته وایي چې نه به کینو سنگ به مطلب پر اسټاتیک سے بچنګ غتلو هغه مجبوري شي به انسان خامخا پارٹی پالیسی چې کوم دا وته فالو کې صحیح دی جی ډیر زیات مننه ظفر اقبال سے سیف الاسلام سیفی سے استاد هم ډیر زیات مننه ګران کو تون کو دا زمنګ پروگرام او چې زمنګ کمل مانو تفصیل تر هغه خبر او کړه چې د خیبر پختونخوا مشکلات بسنګي سومره به وي خو یو دی دا هم وي چې سومره جماعتونه دی غیلا په دې سوچ پکار دی چې د وسه پوره دی صوبې سره سو شو سومره مشکلات سره دا صوبه مخ ده پکاره چې د غزور لويش د ټول سیاستدانان بدل کی او د مخکې تلو لپاره ټول کینی او د دې صوبې سوچو کې د دې ملک سوچو کې نو بیا د عوامو په ژوند کې سم مثبت تبدیلی کم نه غا راتللی شي پروګرام ختم شوی اجازه واړو